بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده اما بعد ترطول دمخه تبغانستان اسلام باله ولستا سلامون لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نننهي خبرونه مهم د هغه نواقص او د بیانولو اړونده چې د کوم نواقص سره د تمیز ریاست لخوا ته تحتان محكمه فیصله نقز کیک تر دې دمخه د نه هويشتم نقز بیان شوي په نن نه خبرونه کې به تدیرشم نقض بیان کیږي تدیرشم نقض کپه اخر مرحله کې دوه فیصلې صادر شوي مثلا د استیناف محکمه د دوو دو دیوانونو څخه فیصله صادر شوي په داسې حال کې چې د ادوارو دیوانونو د فیصلو مدعی او مدعی عليه او موضوع یو وی البته د یوې فیصله حکم لبله فیصله د حکم سره مخاليف وي نو چې داسې فیصله کله هم له تحتانی محكمه سخه د تمييز محكمه تاراشي نو دو حالتونو سخهبا خالي نه وي حاصل او مقصد يدا ده چې كلا په يو موضوع کې د مرافعي محكمه د استیناب محكمه د دوو ديوانونو دوه فيصلي صادرې کړې وي مثلا د استیناف محکمه دیواني تجارت او دیواني مدني د وانه فایو مو شو کې فیصلې صادرې کړې وي البته د یوې فیصلې حکم د بلې فیصلې له حکم سره مخالف وي یعنی دوارد یو شانتا حکم نهی صادر کړي د مثال په توور یو دیوان د استیناف محکمه د زید او عمر په داوکه زیدا د دا مدعابهه ملکیت ثابت کړی وی اول دیوان د استیناف محکمه زید او عمر په دعوه کې زید ته د مدعبه ملکیت نوی ثابت کړ نو په داسې حال کې چې د دواردو فیصلو مدعی او مدع علیه وه مې وي او موضوعهم د دواردو فیصلو یوي نو چې داسې فیصله د دا تمیز محکمه ته کلهم راشی نو دو صورت لري له بنه صورت الف د تميز محكمه به وګوري کپه د غدواړو مذکور فیصلو کې جدول دیوانونو د استیناف محكمه کړي یو فیصله د قانون موافقه وي او بل نه وي نو هغه بلا چې د قانون موافقه نه و هغه ب نقص کړي نو په دې وخت کې بعد د دویم زلده 파را داوی تجریان ور کول په هیڅ قسم کومه محکمې لازم نوي بلکې فیصله به قابل د تایید او تطبیق وي تکثرنګه چې فهام دې آळा پکیتاب شرحه قانون المحاكمات <سؤال> الحقوقيه <سؤال> لسليم ابن روستمباز اللبناني ماده 26 صفحه 26 سپېتکی د اصل کل شوی ان الاعلامين الصادرين بدرجهن اخيره مخالفا أحدهما الآخر إذا وجد أحدهما موافقا للقانون ونقص الآخر فلا يبقى من لزوم لرؤية الدعوى مرة ثانية في إحدى المحاكم أو يا لك سرنجة فهم دي أرى فكتاب شرح قانون المحاكمات الحقوقية لسليم ابن روستنباز اللبناني مادا دوس صفحة شبك صفحة شبيتك داسلي كل به إنما لا يلزم رؤية الدعوة مرة ثانية في الصورة الأولى لأنها تكون قد رئيت بوجه الاصوله وفصلت بموجب اعلام وجد موافقا للقانون ب او كثرت دوال فيصلي ده دوالو ديوانو ده استئناف محكمه ده اصول سرا موافق نوي لدوال بيو زاي اتامیز ریاست لخوا نقز کیه البته کدوال فیصله د عدم صلاحیت لوجه څخه نقل شوی وی یعنی د مثال په تور دیوان تجارت چکوما فیصله کړی وی دغه موضوع د دیوان مدنی متعلق دی او دیوان مدنی چکه کومه فیصله کړی وی هغه د دیوان تجارت مربوط وی لچونکه دوه دیوانونو په اړوند موضوعاتو کې زی صلاح نوول صلاحیت نو او دی په کې فیصله کړی یعنی د دوی صلاحیت نو چې په دغه موضوعاتو کې فیصله وکړي ودع ادم صلاحيت لوجه د دوار فیصله او فیصله به د تميز ریاست لخوا نقض کیږي او د تميز محكمه به دعوه هغه محكمه ته راشي کوي چې د کومه محكمه سره اړوند موضوعات تعلق لري یعنی کوم موضوع د دیوان تجارت مربوط وي نو, تجارت نو دیوان تجارت تبې وليکي او کوموضوع د دیواني مدني مربوطوي نو دیواني مدني تبې وليکي او کوموضوع د بل کوم دیوان مربوطوي نو هغه ته به وليکي په دې صورت کې په مدعي باندې یاد لराई دا هم لازمه ده چې هم هغه مربوطه محکمې ته نوی عارېز او lànدې چې په کومه محکمې پورې ددو داوام دا مربوط دا. بیا هغه مربوطه محكمة به د اصول مطابق نوی تحقیق وکړي چیرې نه وکړي خپل فیصله به صادر کړي لکه څنګه چې په هم دې اړه په کتاب شرحه قانون المحاكمات الحقوقيه لسليم ابن روستنباز اللبناني: «مادا دوصا وا وقت صباح سبحا شبق صا وا شبيتكي وإذا نقز الاثنان معا، فالدعوى تحال إلى المحكمة التي تتعلق بها، لتراها بحسب إيجابها وتربطها. باعلام جديد او يا لکثرنگه په هم دې اړه په کتاب شرحه قانون المحاكمات الحقوقيه لسليم ابن روستم باز اللبناني ماده 200 شپکسلفت صفحه شپکسوا شپته کې شپک دا سیل کل شوي اما في السوره الثانيه فحيث نقز الإعلامان ولم يبق لأحدهما حكم فالضرورة تدعو إلى رؤية الدعوة مرة ثانية لتفصيل يوجه الأصول وعلى المحكمة التي تحال إليها هذه الدعوة أن تتقيد بأحكام المواد الثلاث السابقة، فإذا كان الإعلام قد نُقِز بسبب عدم صلاحية المحكمة، وأحيلت الدعوة من محكمة التمييز إلى المحكمة التي تتعلق بها رؤيتها، فيلزم المدعي أن يقدم لهذه المحكمة استدعاءا جديدا واي يؤدي الرسوم القانونيه التي يجب اداؤها في بادئ الامر كما قدمنا في شرح الماده ده مثال فتور كد دعوه د كتني په ابتدا کې خدای راغلي يعني يو شخص چې خپل ځان یې د دعوی وکیل معرفي کړي وي چې په دغه اړوند داوکی وکیل يم او حالن کې وکالت خطو نلري او وکیل هم نوي اول ابتداء څخه دغه خطا ته محكمة نهي متوجه شوي نو په دې صورت کې با د تمیز محكمة دا اړوند تحتاني محكمه یې فیصلا نقض کوي او مربوطه محکمې تبعی لیگی ج کثیر تدوانه فیصلے د عدم صلاحیت موضوعی په وجا نوی نقض شوي بلکه لدې وج ته نقض شوي وی چې په اصولو د محاکماتو کې خدای راغلی نو د تمیز محكمة به برتا فهغه هغه ادوارو محکمو کې فیصله یوې محکمې ته راج کوي نو كنقض لدی وجسخه راغلي وي چې د دعوی د کتنې په ابتدا کې خدای راغلي و نو مربوطه محكمة با نوې څېړنه او تحقیق کوي او به په لسر نوې فیصله صادر وي البتى ک خطائی په فیصله کې د محاکمې د اصول او مهنسکي راغلي وو د مثال په توګه لابتدا څخه د دعوی کتنا دروستوي البتا لمدعی څخه شاهدان غختل شوی وی مدعی شاهدان هم محکمې ته حاضر کړي وی او شاهدانو شهادت او گواہی هم درسته ادا کړی وی لیکن محکمې تشاهدانو سری او علني تذکیه نوي کړی نو چون کې دا خطا د محاکمې د اصول او پومانس کې راغله نو چې کله دا فیصله د تحتانی محکمې د تمیز ریاست لخوا نقض شي او مربوطه تحتانی محکمې ته به تا واستول شي نو مربوطه محكمة به دغه هغه ځای څخه خپل نوې تحقیق پیل کوي او فیصله کوي چې په کوم ځای کې خطر اغلی وو لې ابتدا او لسره به نوې فیصله نه صادره وي بلکې د شاهیدانو سری او علني تزکیه وکوي کڅارنګه چې په همدې اړه په کتاب شرحه قانون المحاكمات الحقوقيه لسليم ابن روستم باز لبناني ماده 2 ص 55 کې دا سیلیکل شوي واذا کان الاعلامه قد نقزا بسبب اخر غير صلاحيته كما لو نقزا مثلا لوقوع خطأ في أصول المحاكمة فأحيلت الدعوة إلى إحدى المحكمتين فعلى المحكمة التي تحال إليها الدعوة أن تتقيد بأحكام المادة دو السواد سلو أي إذا كان الخطأ قد وقع في بدء رؤية الدعوة فترى الدعوى مجددا منذ البدايه وان كان الخطا قد وقع في اثناء المحاكمه فتباشر رؤيه الدعوة من النقطه التي اوجبت النقزه الى ما بعدها كادونا فاخر مرحله د دو في سلورات مثلا دا استناف محكمي دا دوو دیوارونو څخه تمیز محکمې تا دوو فیصلې راتلشي او کنه صورت بېڅې وي بی. دا یاد لرئ دا په هغه صورت کې ممکنه ده چې یو دعوا دوو جهته ولري یو اصل موضوع وي بلې فرع وي د مثال په توګه تجارتی دعوا ده چې د تجارتي دیوان سرا تعلق لري دای اصل جهته خو په هم دغه دا تجارتی داوکه دائن قرض ورکون کوي پر مدیون باندې د فریب کاری داوه هم ولري چې دای دا د دا فرع جهته چې د فریب کاری داوه د دا امنيتي عام دیوان پورې تړلې موضوع ده په همدغه مذکوره صورت کې د استیناف محکمه دیوان تجارت د تجارت موضوع ته پکاتو دواړه جزونه د تجارت جزو د فریب کاری دواړه یحل <سؤال> کړي او د استیناف محکمه دیوان امنيت عامه د فریب کاری موضوع ته پکاتو دواړه جزونه د فریب کاری جزو د تجارت جزو دواړه ی حل کړی وی خو دواړه فیصله د یو بل سره مخالفي وی په دې صورت کې هم د دواړو دیوانونو فیصله قابل ده نقض دي او د تمیز ریاست الخوابه نقض کیږي البته دا یاد لرئ چې په تاریخ شلم د لسمه سوار لسوا څلور سلوی هجری قمري استریم محکمې د عالی شورا لوري څخه د متحد المعال په شکل ټول محاکم د اسلامي امارت داسې هدايت سویدا چه هغه موضوعات او هغه موضوعګانی چې څو الخونه ولري په هغه کې د محاکم د موضوع اصل او فرع سره جلا کړی د کومې محکمې یا دیوان سره چې د موضوع اصل تعلق درلود هر محکمې یا دیوان دی د موضوع ټول فرعي جهاتونهم د اداري اصولنامه د نههاتیا ماده مطابق د اصلي دعوي سره یو ځای په اصولی طریقہ حل او فیصله کړی رستا دا دغا مذكور متحد المعال دا صدور أو عمل كولو سخا إن شاء الله دو آخر سليف آخر مرحلة كيب دا تميز نشيرات لي وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين